بسم الله الرحمن الرحیم. د درود شریف په فضایلو کې بلا کتابونه، احادیث مبارکه او ډیر زیات روایات چې کوم دي دا راغلي دي او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مونږ او تاسو باندې ډیر احسانات هم دي. نو پکار دار چې مونږه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم باندې درود شریف ډیر وایو. بیا په ټولو کې افضل درود هغه درود ابراهیمی دی او نور هم ډیر درود شریف داغي اقسام هغه په کتابونو کې دا ذکر کړی شوی دي. علماء اکابرین و مشرانو د تجربین ثابت کړی دي چې څوک هغه درود شریف ډیر وی الله پاک ولا د دنیا او د آخرت مسلې دا چې کم دینو حل کوي. نن زه تاسو سره یو درود شریف دا شیر کوم او تاسو ته دغه متعلق خبر در کوم چې هغه درود شریف څوک وی نو کتابونو لیکلي دي چې که په ده باندې د غر عمره قرضي بې انتها قرضي په ده باندې خو چې د دې درود شریف ورد کوي دا درود شریف وی نو الله جل شانه به ته هغه قرض چې کوم دی نو دا ختم کی. هغه درود شریف دی اللهم صل علی محمد وعلى آله وبارك وسلم. آسان درود شریف اللهم صل علی محمد وعلى آله وبارك وسلم. دا درود شریف چې څوک روزانه سل پیری وی الله پاک بددنا قرضونه چې کم دینو دا ختم کی او الله جل شانه بددو کاروباری بندشونه او مسائل دا چې کم دینو ختم کی او الله جل شانه بو ته د مال فراوانی دا چې کم دینو ورکی. دا رنګ بل یو حدیث درود شریف ته صلی الله علی سیدنا محمد صلی الله علی سیدنا محمد. دا یو درود شریف ته څوک چې دا د هر مانځنه پس یولس پیری وي نو دی با د مرګ نه مخکې په جنت کې خپل مقام وویني. څومره غټ فضیلت دی. صلی الله علی سیدنا محمد څوک چې دا د هر مانځنه پس یولس پیری وي نو روایتو کې راځي چې د مرګ نه مخکې به دی چې کم دینو خپل مقام په جنت کې چې الله دې کوم مقام ورکوي ابدي په دنیا کې د مرګ نه مخکې وویني. نو درود شریف چې کوم دینو دا کثرت سره وایو ان شاء الله چې په دې کې به زمونږه د دنیا او د آخرت فائدې وي.